انتقام بالسفور دامنا ما تغر بيان دي پکتیا ولایت د اریوزازی او خرمنی بسیم کی د حزب اسلامی زلور و مجاهدینو د سړک د غاړي دیو بم په چاودنه کی د امریکان یو ټنګ لمین دی او په نتیجه کی څلور تنه وحشی امریکان مردار او د جهنم کندې ته وسپارل شوي.